د خوړو نړیوال پروګرام یا WPY په افغانستان کې ښځې په زیاتېدونکي ډول له عام محضر څخه لرې کیږي چې د ژوند کولو خپلو ماشومانو ته د خوړو برابرولو په برخه کې د کمو امکاناتو کړۍ لا تنګیږي. د خوړو نړیوال سازمان چې په افغانستان کې میلیونونه کسانو ته خواړه برابروي په خپله ایکسپاڼه د دې بیان ترڅنګ یو ځل بیا د بسپنې غوښتنه کړې څو اړو کسانو ته د ژوند ژغورنې خواړه ورسوي. د خوړو نړیوال پروګرام په افغانستان کې پر ټولنیز ژوند کې پر ښځو د لګول شویو محدودیتونو خبره وروسته له هغې کوي د طالبانو حکومت روانه اونۍ د یوه نوي قانون په نافذېدو سره پر هغوی نور سخت بندیزونه ولګول. د دغه نوي قانون له مخې د نورو محدودیتونو ترڅنګ له کوره بهر باید د ښځې مخونه او بدن پټ او غږونه یې باید وانه اورېدل شي.